د قیامت طرف نو یریږي لعلکم ترحمون یا ما بین ایدیکم مراد ما مضى من عمرکم عمر موابس تیر شو بس اور اتون کے عمر مچرا روان دے اگئی کے بس کوئی وما تاتیہم من آیت دیت نرا دیسیو آیت برابر خبر دا چے آیات تنزیلی وی او کا تکوینی وی پیغمبرم دا خدای دا نخونای و نخی من آیا اللہ کانو عنها معرضین وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ كَلَّا وَلَشِي دغ يهودتا انفقوا خرج كي مما رزقكم الله وقال الذين كفروا واي كافران دا زيادتر يهودو اغيت بچدا انفاق في سبيل الله حكم ملاوشو ولي خدای غریب شوی رسا قال الذين كفروا للذين آمنوا انکرموا الکتاسو چمون توائی چه دی غریبانانو تور کیسا نمونگا نخدای مقابلو کو اللہ تعالیٰ چه غریب پیدا کرے تی والی مالدار پریرا دا خدای چه خدای نا تزیاد میں روبانے سا کدتے ورکول خو خدای بور کریو نو اللہ تعالیٰ سڑے غریب پیدا کرے تی چه ورطور تو خدای مقابلہ کی دمرا علالیانو منطقی خبری بیکولی چل گئے سڑے اللہ تعالیٰ غریب پیدا کرے خو پریدا کرے خدای خوخلا گسیدہ انو تیمو اے امگا تو عام ورکو من اگا چاہتا لو یشاء اللہ کو خدای غختین تو عام دے ورکڑو منگا ولی دا خدای دا مشیتنا خلافو کو منگا ولی دا خدای دا مشیتنا خلافو کو کم سڑے چا اللہ او دے پیدا کرے دے منگا ولی ملکو دا خدای مقابلہ کوئی دا لمانو دا ویلاسا انو تیمو اے امگا تو عام ورکو من اگا چاہتا لو یشاء اللہ کو خدای غفتینو تو عام بے ورکڑو مگر خدای دا مشیتا خلاف نشکولے ان انتم الا فی ضلال مبین مسلمانانو تبعی تازخو با گمراہی کیے ویقولون وائی کافران متا هذا الوعد دا قیامت او دا باس بعد الموت وعد بکلی ان کنتم صادقین ما ينظرون دی با انتظار نکی مگر دی آواز قیامت یو آواز دے آیو سیحرہ نفخ اولا چوش طول بفنائی سیحتا واحدتا مراد النفخت الاولا تأخذهم حلاک بکی دغا آواز دغا طول مخلوق وهم یخشمون او دی وقت پلک باس کئی پا باس کے بارمی او ناسا پا طول فناشی فلا يستطيعون توصیتا دی بطاقت نلری یو بلکہ دا وسیعت کولو ولا الى اهلهم يرجعون اون بقور تتلیش روایات کے راضی جو سڑے و تالاو لیوین او در وقت با قیامت قائم شی یو سڑی با اوخل وشنی او کورتا او بچوتا با پی انر سی او قیامت با قائمی دوتانا بخپلا کے سودا کے یو گولا لکا داتان سمر اگد دے دا غندول موقع برانش اللہ اکبر خلیل رنگ طول ایمان سلامت کی ما ينظرون إلا صيحة واحدة شغنا في أولادا تأخذهم أبني سدوي لرا وهم يخصمون وهم يختصمون أغتي بصوات بدل شو صوات بصوات مدغم فلا يستطيعون توصية دايما طاقت نلري جتا توصيتك ولا إلى أهلهم يرجعون نبقول تدير سيديس ونفخ في السور او پک والا شی پسور کی اسرافیل علیہ السلام با پک وئی فیضا ہم دا نفخ ثانیہ دا او پما بین نفختینو کی 40 سنہ صحیح حدیث تے فیضا ہم من الاجداس دی بوی دا قبرننا الى ربهم پروردگار تا ینسلون یسرعون اجداس دا جدس چملا جدس قبر توی لکی دیشی ذریح مرتوی جدس مرتوی ونفخ فی السور مراتنا نفخ ثانیہ دا فیضاهم تصیبدوی من الاجداس من القبور الى ربهم ينسلون يسرعون قالوا دیبوی یا ویلنا ہے حلاکت لمگا من باسنا منگا چاپا سولو من مرقدنا دا قبروننا دا قبروننا منگا چارا پاسولو چونکو النوم اخو الموت لذکے ورطا مرقدوی دا دی خوبا منگا چارا پاسولو هذا
فیقال لهم فرشتہ ورته جواب ورکی هذا ما وعد الرحمن دا مغرض ده کنا چې الله تعالی د دې وعده کړی و وصدق المرسلون او پیغمبرانو رښتیا وی غرض رااله ان كانت نبی مگر یو आवाज فاذا هم جميع لدينا محضرون طول بدمغه مخ حاضری فاليوم پسنن لا تظلم نفس شيئا ظلم بنشي کله په نسبانه ضرب چا حسنات کړي اجور دي سیئات کړي سزاګان دي ولا تجزون تاسو به جزا نشي درکړي الا ما كنتم تعملون الا جزاء ما كنتم ان خيرا فخير وان شرا فشر ان اصحاب الجنه د جنت خاوندان چې دی اليوم د قیامت پر فی شغل فاکهون دیبا خپل مشغولتیا کې خوشاله نعمتونه بوي او دیبا دا غینه لګیا د فائدہ حاصله فی شغل عظیم فیلویا مشغولتیا کې بوي دمر لویا چې لا یحیط به الافهام چې دا چا په سمج کې نه راځي فاکهون متلذذون عمر د جنتیانو بدری دي اشکالای درې اشکال دا بوډاګان د سلو کالو چې مړ دي الله تعالی باغی ته د درې دشتو کال عمر ورکو دا په عمرونو کې خسته عمر دی د درې دشتو کال عمر دا پوره د جوبن او د نشاط او د قوت هغه عمر دی او د بیبیان عمر بس 14 کال د 14 کال عمر د خدای لپاره دا ډیر قیمتي عمر دی نساؤهم بنات 16 سنه دا عمر بس 14 کال وی او د سړو عمر بدري کال وی او دایبه خوشاله زوجو حربي بعد مفسرین لیکي شغلهم افتزاز الابکار هم وازواجهم في ظلال ذی بدای او د دای بیبیانه پسورو دونو کې پتختونو باندې بناستی ارایک د اریکه جمع ده اریکه تخت وی لهم فيها فاكهه ذی بدای د پارا پدغه جنت کې میوه ولهم ما يدعون او وی بدای د پارا نعمتونه چې دی غواړي چې کوم نعمتونه دی غواړي ناغه بدای د پارا حاصلې ینه چې وای دا اذا كانت البنت بنت 10 سنه فهي لعبه اللاعبين واذا بلغت الى 15 و16 فهي حور عين دا ډېر اعلی عمر دی واذا بلغت الى 20 فهي ام البنات والبنين واذا بلغت الى 30 فهي عجوز في الغابرين واذا بلغت الى 40 فعليها لعنة الله والملائكة والناس اجمعين نو دی وجه خو عمر اغا عمر د 14 کال د مفسرین لیکي لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون ولهم ما يشتهون يدعون پاسل کده يدتعيون ادتعيا يدتعيو اغا تی پدال بدل شوا او بیا د دال حرکت محیط ورکو التقاء د ساکنین رالا دغه وجنا یہ محذف کنو يدعون شو د يفتعون په ځل باندې لام کلمه حذف شوی ده سلام قولا من رب الرحيم لهم سلام یا يقال لهم قولا من رب الرحيم قول بسوي ده سلام عليكم وامتاز اليوم جدا شيء فنند اے مجرمانو زي دنیا کے خیوبل سره یو دے بگر دے دی زي دارت دے امتیاز دا علم احد الیکم ما توسر وعدنو کریا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان انہو لکم عدو مبین وان اعبدونی ماذا تنویلی چلا ما عبادت کوئی آدھا صراط مستقیم ولقد دل منکم دغ شیطان گمراہ کری استاسنا جبلا کثیرا خلقا کثیرا بلا مخلوق جبلا خلقا ولقد دل منكم جبلا كثيرا افلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي داغ جهنم ده كنتم توعدون چتا صبح داغین يرول شوي توعدون ده وعید نه اصلوها ور داخل شي اليوم نند
بما كنتم بسبب ما كنتم تكفرون اليوم نختم على افواههم فلغرر ومغا مهرو التبم كافران دروغ وي چه والله ربنا ما كنا مشركين التبم مهرو والشي چاپ دا دروغ دے نہ دے اليوم نختم منغا بمهرو دا دای پخلوبانی وتكلمنا ايديهم من سرو بیا دای لا سن خبرې کوي چاو پمای بوت چت کړو پمای بوت جوړ کړو پما باندې قتل کړل پمای غلا کړی دا وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون او دای بیا خپل لا سن ته وسشي دا جهنميان چې ظالمانو څه د پاره خپل ځان تبا کوي وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا او سرمنو زمنا خلاف د خپل ځان خلاف ولې گواہی ورکوي قالوا اعضاء او سرمنی بوئی چه انتقنا الله الذي انتق كل شيء سوکو دا خدای حکم دے منگا سکولش اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء كم غوارو لتمسنا على اعينهم منگا بمحو کدا دے استرگی مخبانے بے چکم دنو اگا لا ساتا ہوا اور مخ شکل بورتا بالکل رک اور سترگی بورتا بند کو فاستبق الصراط دے بدیو بلنا پلارا سبقت کئی لیکن سبب ہی نہیں فانا یبصرون سبب ہی نہیں چو سڑے اڑن دی اگر تلارا سخکاری اللہ وی دا پدے قادر ہے لکا قوم لوت کی چکم کسان دم المنو دا بیزتی دا پارا راگلیم جبرائیل امین دا سلاسکو تمام لاندو بیا نظرون اختلیو لتمسنا منگا با تمس و محور آولو او دیبا بیا پلارا دیو بلنا سبقت کئی لارا بسنگوینی او کمنگا اقوارو لمسخناهم دینا با قرادا و خنادیر جور کو دیبا مسخو لکا دیر قومنا اللہ تعالی مسخ کردی علا مکانتیم بخپل اقتلو دائنو فمستطاعو دیبا طاقت نلری مدین ذهابا دیبا بیدنشی ولا یرجعون ولا رجوعا نبا مختی نبا رسترات لیش او اللہ تعالی وی دا دی مسخ کول دا سگرانا ندا بودا تا نگوری بودا ہم لگیا دے مسخ شکر اگا بودا چپا زوانی کی زبردست زوانو سمر خشتا زوانیوا مدعدار مخیو خشتا سترگیوی بیاتی پورے پیرے جوشی بعد بودا دا سے بودائی چی سڑے تیاری گی ومن نعمر دا نمونہ دا مسخ چاہتا چھ منگا دیر عمر ورکو ننکسو فی الخلق منگا آگا پوٹا کو پا خلقت کی یعنی نردہو الى ارضل العمر بیا ارضل العمر تے واپس کو بیا پا خبر ہے لکا دا معشوم پا خبر سوک نپوئی گی بیا دا بودا پا خبر ہم سوک نپوئی گی لکا معشوم پا خڑپوسو گردی نبادے بودا گانم بیا گردے دینشی پا خڑپوسو گردی معشوم ہم سخ شینشو گھڑے بابا تم خلق جا چوری کہے لکا بابا تا پیو کی چوری کہے افلا دا معشوم ہم غاخوننی بابا ہم بیا غاخونن رہی نظر کمزور ہے عرصہ کمزوری آئیو بابا ڈاکٹر تور آگئے داستر کے مکار نے کہے بابا دا ٹھول دا بودا والی تیرا غگونا میں مکار عرص ورطا غصہ شو اے بابا دا غصم دا بودا والی نہ خدا بالکل دا معشوم پشن معشوم پا لگا خبر خوشحالا او پا لگا خپا خدای منگا ٹھول دا ارضل العمر نو ساتی افلا یاقلون پریبانم نپوئی گئی کم پروردگار چاگا خپل ادوان ارضل العمر تو رسولو او بیا غطا دا بیرسٹریٹ لا بیرسٹریٹ بیا ورطا خپل نمم نور دی نم دی سدن خپل نمم تیل نور خلا پریلا وما علمناه الشعر منگا رسول اللہ مبارکتا شعر ندا خیلے تلتا شاعر وائی دتا منگا شعر ندا خیلے وما ينبغي له پیغمبر سر شعر گوئی مناسب ہم ندا اگر رب العالمین دا وحی عظیم اگر شرف حاصل کرے نو شعر دانے مقابلہ کس لے انہو ہوا ندا قرآن مجید الا ذکر وقرآن مبین قرآن مبین دے نکبازی جملی دا رسول اللہ پا مبارک جبا موضوع راغلی دے اگر شعر ندے لکا غزوہ حنین کی رسول اللہ فرمائی لیو انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب یودل دا رسول اللہ گتا مبارکہ زخمی شوا
نورتوی هل انت اسبع الا اسبع دمیت وفي سبيل الله ما لقيت. دا شعر نه ده، دا شعر معنا شعراء کوي چې کلام موزون مقفى بقصد الوزن والتقفيه، چې دا وزن قصد پکې کړي او دا قافیه. الله وما علمناه الشعر. یوزل رسول الله د جاهلیت د زمانه د جاهلی شاعرانو یو شعر وي، هغه کې تقدیم او تاخیر. نو ابو بکر ته یا رسول الله شعر خدا سے دے. بیا ابو بکر وی زما ایمان دے چې قران نشته وي وما علمناه الشعر. پیغمبر تعالی د شعر تعلیم نه ورکړي. لينذر قران مولنا نازل کو چې دې ويري من اغه سو کان حيا چې هغه ژوندې وي زړی مړني د مؤمن زړه هغه ژوندې او د غافل زړه مړ دی. ويحق القول او چې ثابت شي هغه قول کلمه د عذاب د علی الکافرین. اولم يروا آیا نویلی دغه خلق انا خلقنا لهم جمله پیدا کړل دوی د پاره مما دا اغنا عملت ایدینا انعاما انا خلقنا لهم انعاما موږ دایته پیدا کړل هغه د ناور خپل قدرت موږ هغه پیدا کړی دي. فهم لها مالکون او بیا دای دغه مالکانی د پلاکټ شلو خان دي داغه دومره اسونه دي. وذل الله او دغه حیوانات مونږ ذلیل کلهم دویتا غټ سانډا باندې ورکه ماشوم سوري او یو ماشوم د شلو اوخانو موار نیولې ورپسې ټول رواني دا الله مسخر کړی دي. وذل الله تابع کړی دي دغه انعام او حیوانات لهم دویتا. فمنها ركوبهم پس بعد د حیواناتنا د دې مر چې کومه رکوب دي. رکوب په معنا د مرکوب دوی په سوريږي او دا د مذکر او مؤنث دوه لپاره یو شان مستعملېږي لکه رجل صبور امراه صبور رجل شکور امراه شکور. د فاعل وزن مذکر او مؤنث دوه لپاره دي. نو او اوخ دوه لپاره رکوب وي. ومنها يأكلون او د بعض حیوانات خوري وخي خوري. ولهم او د دوی لرا فيها پر انعام کی منافع ډیر نفع سرمنونه سپلای بکسونه او بهترین چې کومنو سيزونه جوړيږي د سرمنه کوټونه او دارنګي دا حیوانات قیمتي پيونه استعمالوي او د حیوانات مختلف فوائد دی. ایوی او جغ او سسپی کوئی گاڑی پہ چلاوئی. ولهم فیها منافع دا گڑی وڑی دا غینا بیل شے جوڑی گی دا اوخ دا وڑینا دا چوغی چترالی ٹوپی او دارنگی دا بیزو دا ویختون قیمتی غندی او زبردست پڑی دا سمندرو با هر یو شیر استی لیکن وہ چغنی تسنوئی. ولهم فيها منافع ومشارب دسکلو د پارا پيونه دي. یو خاطا تسير لس سير پي ور کوي یو می خلص سير پي ور کوي. افلا يشكرون دا الله تعالی شکریا نه ادا کوي چې دومره لوی نعمتونه درکړ. واتخذوا دیني سید الله نما سوا خدایان لعلهم ينصرون چې دا بوتان مدد وکړي. لعلهم شاید چې دا کافرانو ينصرون مدد بوکړي شي دغه الہو په ذریعہ. لا يستطيعون نصرهم دغه بوتان طاقت ددوي. وهم فرانا لهم دغه خپل بوتانو ته جند لخر محضرون حاضر کړي شي به اورتا کافران سره د بوتانو نه اورتا بور داخل شي. وقودها الناس والحجاره وهم او دغه تابعين لهم دغه متبوعين تا دغه الہو باطلو تا جند دبل اخکری محضرون یا بلا مانا. وهم او دی دغه کافران و مشرکان لهم دبوتانو دا پارا جند فی الدنیا لکل اخکر دا بادشاہ خدمت کئی. نو دغه رنگی مشرکان دغه بوتانو خدمت کئی او چه باران راشی نو اوچت کی چنور پہ لگی نو بے اوچت کی او دن سوری تبوزی لکه بادشاہ ته چې خادمان ولاړی دا بوتان په منځله د بادشاہانو دي او دا کافران په منځله د
خادمانو دي بلدا چې د بوت ته وجنه ودای غوسه کېدل رسول الله مبارک په د بوتانو مبارک دا وی چې دا سنفا او نقصان نشي در کوله پدې به غوسه شو لکه لخر د بادشاہ د بیزتۍ د وجنه غوسه شي وهم لهم جند محضرون دا به کم ځای کې حاضري دغه حضور کې اختلاف ته چې محضر به کم دی آیا دنیا دا او که آخرت سو کوئی چې دا به په آخرت کې بیا یو شي عابدین او معبودین بطول جهنم ته ورځول شي انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم فلا يحزنك قولهم تسلیدا خاتم النبیین تا دیت الله تعالی بارکی دا بوتان ور سره شریک کړی دي یا ستا بارکی چې دای شاعر او مجنون وای پدې مخه پکېګا ان نعلم ما يسرون موږ پیژنو خبرې چې دای پټه ساتي و ما یولین اولم ير الانسان یوذل ابی ابن خلف او عاص ابن وائل دوارو زاړه اډو کې ځته را پیدا کړو اورال او هغه داسې په هوا کې والو چوره چوره کړل دا قبرستان کې بعد اډو کې ډېر زاړوي او دا بخدای جوړ دی کوي دا یا محمد دا بخدای اتظن ان الله يبعث هذا رسول الله نعم يميتك الله خدای بتا وجني ثم يبعثك ثم يحشرك الى النار بیا به الله تعالی اور ترى مخامخ وضرب لنا اولم ير الانسان ندين مراد ابي بن خلف او عاص بن وائل او امیہ ابن خلف دا غټ غټ کافرانو دی اولم ير الانسان وانا خلقناه تدا دغه ولی چوره چوره کې دې تنګوري چې الله تعالی د منۍ د قطرې نه پیدا کړي او د منۍ د قطرې نه دومره لوی ځوان کې چوز د خدای په قدرت لګیا دی جګړې کې فایده او خصیم مبین لګیا دی مخاصمه کوي پیغمبر سره داسې شروع کړلو چې دا بو سیدا اډو کې به الله تعالی جون دی کوي فایده هو خصیم مبین انسان ډیر متکبر دی د الله تعالی په قدرت اعتراضات کوي کیسه مې درته وکیل کړی و چې د طالب سره مناظره و کونټی لاسو کې نیولې وکیل صاحب او د جمعه طالب ته وی دا د قدرت ته د ام دی غټ بوټي ولې تو ګورو پکې واړه واړه ام دی او دا ګوره د کدو د پیټې دا بوټه څومره وړو کړي او معنی شل سیرا پیټې نیولې دا طالب خو مؤمنو دی وکیل صاحب ماغره خراب دی د خدای په قدرتونو کې ګوتې مو دا د رب العالمین قدرت ته هغه څه غواړي هغه کوي ان ربک یخلق ما یشاء و یختار لا يسأل عما يفعل وهم يسألون دا خدای نه څوک تاسو کوي چې دا کار دی ولې دا څوک دا دیو جنان وکیل صاحب دا خبره مکه وینا کنه سیدا ویما چې قدرت یاره دا له خمنو چې دا غټه پیټه بره دا غټه غټه پیټي ښکارې ده دلری ده نه او دا راغونو دی و به دې ور کړی وکړه هم دا یو چې قدرتي تو تیان راغلو دای په امونو باندې ډیر مېنی نه تو تینا ام را خطا شو دا وکیل سے پدنجل عرش تپاسو لگے او دنجل عرش باندې وختم اختصو وکالت ارس اگر ویني په شورو شو ویني وی مزه درکا د خدای قدرت ته ومنلو شکر دې چې ام دې کله شل سره پیټر اغله خدمت کې به بوجا کړی وی را واقعي الله تعالی قدرت دا الله تعالی بل طالب سره چې ټوکی کوي د خدای عذاب پرا دی الله موږ درخواستي سره ترجمه وکړه پینوشتم رمضانو چوټی شو موږ چناب کې بیا راتلو ما سره د مانکای د دارلوم یو فاضل عبدالسلام مولوی شه جون دی اوس ډېر زمانہ فوج کې خطیب زما شاګرد دی دیم ما سره ګاډي کې دومره سخت راشو چلارمونو منتله هغه تکړه پکړ کای ورخته اور ته راکه مولوی شه بستر ماته املا سره کو دیو خي ګول ګاډه دومره ډکو چې بیت الخلا دروازه کے مجبورن منگو دریدو لیو دغه سے بیرستون وکیلو کوٹ پتلون کی یہ مولویوں کے لیے جگہ بڑی اچھی ہے دغه سے مولویوں کے لیے
मुलायनों दासे दा खुदाती खुदा मुलायनों दुश्मनान कड़ी दे खुदा घर का ये मौलवियों के लिए जगह अब्दुलसलाम यार वहां में मैं खुदा इंसाफदार उसी दरखास्ती से मुंह तसमना नसीहत कर भाई नर्म अखलाक न कार अलैदा देर लुई नसीहतुना दरखास्ती से कड़ी आखिर वक्त के तालिबान रुखसत दल मैं पाराम के ना मां मने को करे यार वहां में मैं पाराम के ना तालिब द खुदे कहर का कड़ियार में के झगड़े तकड़े कुदरत कोला यो घंटा पस दगा सड़ेरा कुलसो किड़कई की कतल चिकम स्टेशन दे ड्रा दगा बरा नहीं दगा पे दगनी जशीशी आप पदे वगरा लो दा होगी और तोशलो लो और दा वीने पे दब समझदारी शुरू के दा तमाम ऊल पतलुन सुर मैं खैर दो सर तो आया वे मजा आया वकील साहब मौलवियों के पीछे पड़े हुए हो यार कगे कोलो गलत बिल्कुल दा टोली जामेदा वीने ते बैदे हो खल कोता सुजड़े मड़े कागजों ने आदा को वीने चरतो उधरेदा जा पबल स्टेशन मजबूरन कुछ और दो सर ब्या ब्यावे मजा आया ना मजा आया मैं वाह और तो सर का तकड़ो ना अल्लाह ताला पकिन पागबाने अजाब रा अगर चे खुरदेम निस्बते बुजुर्ग जर्याफ ताब ताबाने मन आदा ली वलियन फकद आदनतहु बिल हक जो उलमा खास कर असराफ मुबारक को समवाई बाद तालिब हिदायतुन्नहव वेली नीचे पे इमाम से एतरादात शुरू की इमाम शाफी से बाने एतरादात इमाम मालिक माने शाह वलीउल्लाह बाने बिल्कुल चले आलिम बारकी पली शुंडी पे इख्तियात बाने इस्तेमाले चे पदम द पाक सीरत शुंडी स्पुड़ी द दोज़ख पसरो सरवट को पल शफक दी खैर खसीम मुबीन के बहस थे चे द खुदा पर कुदरतुन के गुते मुआ आमन्ना वसल्लबना खुदा पर पलो कारों खपुई जमुना बसा अकली चमुगा गई के लगे यार खबरें को फैदा हुआ खसीम मुबीन वज़रब लना मसलन दे बयाने मुंगता मिसाल व नसिया खल्का उमदगा आसिफ ने वायलो दे कसानो आगाडू की नेग ने कोल चिदा बला संग जोन दे की قال من يحيي العظام सोग बजोन दे कई अडुकु लरा वही रमीम हालांकि अगर चूरा चूरा नहीं रमीम माना रुफातुन वबालियतुन कुल तो आया युही हल्लदी अल्लाह ताला जोन दे कई दे लरा अल्लदी अगफ दे चरा अडुकी पैदा करी पड़ूं बिदन वह बिकुल खल्क़िन अलीम अल्लदी अल्लाह ताला गदाते जाल लकुम चिवी गर्दोल तासलरा मिन अश्शजरिल अखदर दागिशनी उन्हें और मरखो आफार दा अरब के दो बूटी दी शना छपयो बल राका के नो लंबा कई हिंदुस्तान के बांस शीन बांस दा पा चढ़ुकई या पचाकू पर में निम का ओ पयो बले हुआ लंबा कई चरता शना वना चरता ऊर फैजान तुम मिनहु तुक़िदून अगे नबिया ऊर ने बला हुई अवलैसा अल्लज़ी आयान आगाजात से पैदा कल आसमानों में के कादिरा अला यखलुक़ मिथलहुम बला हिरगिज़ दा सिनदा बल्कि वह हुवल खल्लाकुल अलीम इन्नमा अम्रुहु इज़ा अरादा शयअन अन यक़ूल लहु फ़इन्नल अम्र बैनल काफ़ि वन्नून फसुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा फज़्ज़ाजिराति ज़ज्रा फत्तालियाति ज़िक्रा इन्न इलाहकुम लवाहिद सूरत अस्साफ़ात हुई मक्का मुकर्रमा के नाजिल शुदा सूरत के दावत इला तौहीद दे और यौमुल फ़स्ल तशरीफ दपकी वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा ज़माने कसमी भागा फरिश्तू जगद अल्लाह ताला पा इबादत के पसफुन के वलाड़ी दी पसफुन के उदरे दल द मलाइको पा आसमान के सफुन दी यादा चे गई वजरे बाकायदा नेग साथी बादे परिंदगान साफातिन वयकबिदन बादे चुकम दे परिंदगान दास रवानी और बादे वजरे दास कही दगा रंगे द फरिश्तो रफ्तार अपदे वजर बाने दे वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा या मुराद तेना मुज़गुजार दी चे मुज़गुजार सब नुफूस साफ़ात द मुज़गुजार वागा सफुना
چې په منځونو کې په صفونو کې ولاړی یا د مجاهدینو صف په خوابه میدانی جنگونو یو طرف ته د مجاهدینو صفو بل طرف ته مقابله کې ورته کافرانو والصافات صفا فالزاجرات زجرا بیا زمانه قسمی پاغه فرشتو چې شړی شیطانان د سمعنا پښړلو سره اس شیاطین بره کوشش کوي چې موږ وخیږو ال دک رجوم للشیاطین پراشي الزاجرات مراد هغه نفوس زکیه دي چې هغه خپل نفوس اماره بالسوء د ګناهونو نه منع کوي چې نفسا ګناه مکوا یا الزاجرات مراد هغه فرشتي دي چې کومه وریا دي د باران د پر راولي بلا معنی دی بارک شوی دي فتالیات ذکرا ہمارے قسم پاغه فرشتو چې تقو جبرائیل امین او فرشتي د آسمانی کتابونو لګیا د تلاوت کوي یا تالیات نه مراد هغه نفوس تالیات هغه مؤمنان چې لګیا د قران مجید تلاوت کوي لیلا و نهارا دا تمام قسمونه دا واو قسمیو الله تعالی په دا تمام سجنو باندې قسم خوري او جواب قسم داده ان الہکم لواحد تاو ماتا دا الله نه ما سوا قبل سبانه قسم خورل ناجائز دي بعد لولي مولیان ځان ته مولیان وي په قران قسم ورکي قسم صرف د الله پنوم دی والله بالله تالله امیانو کوم دا مشهور ده په قران قسم خوري او ډیر دي نه ریګ موږ به ورته دا تعویل کو چې پاغه ذات مې قسم چې قران مجید نازل کړي ده نو خبر ورته هغه روا طریقې توبه سو قران مجید پروت یې لکوا چې پاغه رب مې قسم چې دا قران مجید پر رسول الله نازل کړي وصا لیکن الله تعالی پنور سجن باندې قسم خوري او دا خدای قسمونه چې بکم سجن وی نو هغه د گواهی په شکل کې الله تعالی په بیانې د گواهی په شکل کې دلته کې الله تعالی فرشتي گواه کوي چې هغه د الله تعالی په عبادتو کې په صفونو کې ولاړ دي او دارنګي هغه فرشتي چې شیطانان شړي هغه فرشتي چې د قران تلاوت کوي د دې تمامو فرشتو د عبادت په دې گواهی ور کوي چې معبود برحق هغه یو دی الہ واحد استاسو معبود یو در رب العالمین پدې به خیر تفصیل راشي والعادیات ذبحا والعادیات ذبحا کې بمونګه دا خبره پوره مفصله کو چې څنګه الله تبارک وتعالى پدې سجن قسم الله الحمد لله يهديكم الله ويصلح بالكم والصافات صفا بعد وی الصافات مراد هغه مارغانم دي چې هغه صافات دي بعد مارغان يقبضن دي او بعد صافات فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا ان الهكم لواحد ساس معبود يا رب العالمين دي حصر الالوهيه في ذات الله تعالى دا ان الهكم لواحد دا داوده رب السماوات والارض دا غیر پر دلیل چې پیدا کون کړه اسمانونو او د زمکو له وما بینهما او د اسمانونو او د زمکو په منځ کې بلا مخلوقات هغه الله پیدا کړی دي ورب المشارق الله تعالی رب د مشرقونو ده دلته مشارق جمع راړه دارنګ فلا اقسم برب المشارق والمغارب او کله راځي رب المشرقين ورب المغربين کله راځي رب المشرق والمغرب دا ولي قد مغرب بیلته او د وړي بیل او دا غرنګ مغربم او په حقیقت کې هر چې نور راخیږي دا هاتو دې بیل دا هر راځي اکال کې امانی درې سوا دا پندش پیته رضی دا بیل مشرق کې تنور راخیږي دغه وجنه یو جماعت جوړ شو غالبا دغه علاقه کو اندلس کې بادشاہانو عمر ماهین دراړو چې نوربا چرهتون دغه مطابق کړکۍ نه پاګج کړکۍ باول لګیدو باقاعده
ان الہکم لواحد انا زینا السماء الدنیا منگا مزین کرد آسمان دنیا بزینت پزینت سر چاگا ستوری دی دا بزینت مبدل منو دے او الکواکب دا حغین بدل لے دا تمام ستوری پدی سر اللہ تعالی آسمان مزین کرد لکہ دا جماعتون کی ختمونا نی نو خلق دا جماعت تا چت لاندی بلفونا زرنگ کی نو دا آسمان ستوری دا آسمان دا لاندی قنادیل معلقه تحت السما دی ابن عباس وی دا طول ستوری قنادیل معلقه ابلا زمگا دا زمگڑ جماعت کی ختمو نو علکانو بلا بلفونا لگولیو دا رنگی دا بلفونا دا آسمان دا لاندی دا ستورو دا آسمان دنیا دا زینت تپارا دی انا زینا السماء الدنیا بزینت الکواکب او کواکب عام دی چه سیاروی او کسوابتی بعض ستوری رفتار کئی او بعض پخپل رہ والار دی وحفظا من کل شیطان مارد او دارنگی منگا حفاظت کو دا آسمانونو دا ہر شیطان سرکشن دا دی برا خطل من دی لا یسمعون دا ستوری دا حفاظت تا پارا دی رجوما لشیاطین دی دا ستورو یو شولور پس ورشی او شیطان اغا فنا کی او یا اتختی لا يسمعون دی غوگ نشی کی خدے الى الملأ الاعلا اغی برانی مجلس تا دی غوگ نشی کی خدے ویقذفون او دی غر والشی من کل جانب دا ہر طرف دحورا دا شڑل دا پارا یدحرون دحورا دی دکلشی پا دکلو سرا ولهم عذاب واصب او دی دا پارا عذاب دائم الا من خطف الخطفه مگر اگر شیطان کی اشو کئی شکول فمن دبانے سیونی میں خبر دا فرشتو واوری فرشتی خبری کئی چا اللہ تعالیٰ کم حکم اغدر کو اللہ وی پلان کی دے کہ باران ہو رہی دایونی میں خبر واوری اور آشردان جومیانو تے آوری فاتباہو تابیشی دا شیطان پسی شہاب نغا شولا ثاقب چرانا کون کی دا وجعلناها سنگا دے رجوما للشياطين فاستفتهم تدا دين تپوسك دين طلب دا فتوك اهم آیا دا مشرکان اشد خلقا دیر مضبوطی پا خلقت کی چلا دی دوبارہ پیدا کول گران دی دی ویم گا سنگا پیدا کی گو دین تپوسك چستاسو خلقت دیر قوی و مضبوط تے او کنا امن خلقنا یا آغا ملائکی چمگا پیدا کری آغا آسمانون عظم کی چمگا پیدا کری دی مشارق و مغارب آغا چمگا پیدا کرلو دا انسان دویم دل پیدا کول کم گران دی انا خلقناهم انسان صدح چھے اگم رلولی خبر کئی دیکھ ہم نے پیدا کرلے من تین لازب دسلیخنا کے خطنا من تین دا خطنا لازب چسلیخنا کرا سلیخنا کا خط آگی تو وئی چھ دیوبل نے جدا کولے نشد مرپا کسلیخ بلا جبتا بلکہ تا تعجب کے دا دی دا انکارنا چھ دی دا قیمت انکار کئی او ویسخرون او دا استا دا کتاب او دا قرآن سر ٹوکی کئی چھ دا سحر ویدا ذکرو کل چھ دی تا نسیت شی دی نسیت ناسلے ویدا روایتن کل چھ دی وینی موجدہ لکہ دا شق القمر موجدہ کافران اولی دا یستسخرون بیا ٹوکی کئی یرا دیر لوی جادوگرینو وقالو دا تصریح دا مسخری دا سنگا مسخرہ کئی ان هذا الا سحر مبین نددا مگر جادو ظاہر ایضا متنا کلچ منگا مرشو وکننا ترابا خاورشو وایضاما اڈوکشو اینا لمبعوثون منگا دوبارہ جون دیکھیو او آباؤنا الاولون زمگا مشران قلت ورتے آؤ وانتم داخرون او یہی بتاسو ذلیلہ غاڑی کنا غاڑی اللہ بتاسو دوبارہ جون دے کئی فانما ہی زجرت واحدہ دا پورتکول بیو آوازی فاذا هم ينظرون دی بوی ينظرون یوبل تبگوری وقالوا وائی بکافران یا ویلنا ہے افسوس تمولا هذا یوم الدین دا خواقی اگر رضرالا دا خو یوم الجزاوہ منگا نمانلا هذا یوم الفصل
الذي كنتم به تكذبون. اشر الذين ظلموا جمع کئی کافران چه پدان ظلمون کڑو ظلموا انفسهم وازواجهم پخل بیبیانو باندیم ظلمون کڑو یا جمع کئی دیم او دا دی بیبیانم دا بیبین دا کافر بیبی و دا مشرکوا. اشر الذین ظلموا یعنی اشرکو جمع کئی مشرکان وازواجهم المشرکات وما كانوا يعبدون اور بوتان ورسر راولے من دون اللہ فاہدوهم دیتنی غلارہ دا جہنم اخیئی دا جہنم پلارے ور مخامخ کے وقفوهم اولگی ادروئی انہم مسئولون دین تپوس کے دیشی دا عقائد و دا اعمال بارکے چلا دی دنیا کے عقیدہ سنگوا اعمال سنگو ما لکم سشویدی لا تناصرون دیو بل مدد خود نشک کولے دنیا کے خوبہ میں ویر چدائی بدنگا مدد کے بل هم اليوم مستسلمون دی بنرد منقادی اللہ تا چونو چرا بنکی بل هم اليوم مستسلمون اے منقادون. واقبل بعضهم متوجب شباب على بعض يتسالون قالوا وائب اتباع تابعین بوائی مشرانتا انکم اے مشرانو کنتم تأتوننا تاسب منترات لین الیمین دخی طرفنا و دکین طرفنا لیلن و نهارن من پس اولم وی منگا مگمراکو یاد عن الیمین دامانا قسمنا مو خورن چی منگا پا حقل یاد عن الیمین دامانا چی دا خیر دا جانب رات لے منگا مدن یکون من اقولو قالوا مشران بورتو وی بل لم تکونوا مؤمنین فاخپل مر ایمان درکنو با ایمانو کتا سے مومنان وی زمگا بسنگ تابع کی رہی زمگا بسنگ تابع کی رہی پسنگا ریان وی منگا در تدا گمراہی لارا لا خیلی نوچی منگا پاک مخکش وی بل لم تکونوا مؤمنین لو کنتم مؤمنین کتا سے مومنان لمناتم تاسو با منع کری و زمگا خبر با منع منع لگا وما كان لنا عليكم من سلطان نو زمنا پتا سبانے سغلبا تاسو ولې موږ غاړه کې پړې ټول ور اخلي مې زموږ تسلط ملکون تاغین خپل سر کښه قوم فحق علينا فثابت سو موږ ټول باندې فحق علينا اي على جميعنا دل کده رئیس او د مرؤوس او د تابع او د مطبوع خبر پرې نه عذاب ته مخامخ شي فحق علينا جميعا قول ربنا اغا قول دا رب اللہ نوویلی چلا املأن جہنم من الجنة والناس اجمعین اغا ودرا لکن انا لذائقون یقینا من عذاب سکن کی دوالو مدل دوالو پا جہنم کے فاغویناکم انا کننا غاوین یقینا من تاسو گمراہ کری من اخفل گمراہون فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم کلچ دیت بوویل شو فی الدنیا کی با ورطدا توحید کلمہ بھی اذا قیل لهم فی الدنیا لا الہ الا اللہ الہ معبود یودا اللہ ذات حصر الالوحیت فی ذات اللہ یستکبرون دیو تکبر کولو ان التلفظ بها دا کلمہ پا جبہ نرا وستجبہ پہ ماتے دا اذا قیل لهم فی الدنیا لا الہ الا اللہ یستکبرون عن التلفظ بها ویقولون دا بے ملاوی انا لتارکو آلیتنا آیا منگا بخبر خدایان پریدو حاشا وکاللہ دا پلار نکا مذہب نشو پری خودے لشاعر مجنون گستاخان رسول دا رسول گستاخی و بیدبی کو لاغتے شاعر بھی ہو بیالی ونے بل جا بالحق دی پیغمبر راتلل کردی دی دا حق وصدق المرسلین او دے تصدیق کئی دا مخکنو پیغمبرانو دا تمامو پیغمبرانو تصدیق کئی انکم یقینن تاسو لذائق العذاب العلیم سکیبا اغاذاب دردناک وما تجزون تاستا سزا نشی در کی دے الا جزاء ما کنتم تعملون الا عباد اللہ المخلصین ہاں دخلے نیک بندگان ابد دین محفوظ ہے اولئک لهم رزق دیر پارا رزق دے معلوم چگہ معلوم دے ولهم فیہا رزقهم
بکرتا واشیا جنتیانو ته به جنت نعیم مقیمی اگر رزق سده فواکه اغا میوی دی وهم مکرمون فواکه غیر منصرف تلک سیغا دا منتحى الجمود فی جنات النعیم علا سرور پتختن بانی بای متقابلین یو بلتا مخامخ پا خوشحالو کے لوی خوشحالی دادا چه دوستان اشنیان یو دیناست دا دیر خلق پا دی ارمان کمڑی دی بادشاہان ویر یولوی مہمان خانہ جوڑو چه بادشاہان برادی و ناس بوی لیکن دای قسمت کی نہیں پا جنگونو کے او دا ملک پا مصیبتونو کے مبتلائی خلق ملوی مہمان خانے اگا جوڑ کی پا تمام نعمتونو کے لوی نعمت چه دوستان و اسنائن و دے ناس تی او اس غم نوی دا دیر بیا خوش علی بیا جانا منور کن ضروریت مجلس مارا کہ دستفشاق زدن خوانیم پاکوبا سرندازیم دا دیر نوی نعمت بیا جانا منور کن ضروریت مجلس مارا را شکنا مرگری چکینو او پخپل راتلو زمادا مجلس روخانہ کا کہ دستفشاق زدن خوانیم پاکوبا سرندازیم آل تبدا نعمت حاصلی گی اللہ تعالی رضا نعمت رضا مدفر نصیب کی یطاف علیہم گردول بشبت البانی بکاسن پیالی من معین دا خالص شراب قیمتی شراب بیضاء تکسپین بی دا جنت شراب ہوئی دا پین ابیات سپینی او دا دنیا شراب تک سرا زیاد تکستو او دا مردار بویتی دی لذت دمر گندگوی دا شرابی دا خلین دی اللہ اکبر لذت للشاربی نو خارج یو سڑیو اتصال علامہ سڑیو نزدور تکیر ملرنا چی صحیحو واقفا بوی دا مردار شرابی سنتی نہیں کئی چرتا دا مردان دیکھ چینی کارخانے مانے دا دیگروں سلتے بوی شراب در سے سخاشی ناگے نا شراب لگیا رہے ڈھوڑی میں شراب بوتل کے پروتی لگے لے کے راگے سخان بوی او دا جنت اگا بیضاء تکسپین دوی لذت للشاربین خون بی پکی دسکن کو دا پارا لا فیہا غول نشتر پاگئی کے دا سر درد دا دنیا دا شراب پا سرون دردن راولی او سرخوگی راولی ولا هم عنہا او نبوی دا جنتیان عنہا دا شراب دا وجنا ینزفون بکواس کون کی دا دنیا شرابی بیا بکواس کئی او دماغ خرابی ونشکی بھی آغا با چکم جنو دماغ مضبوطی او سرے بنا نشکے ولا هم عنها ينزفون اے ولا هم عنها يسكرون اے لا تذهب عقولهم وعندهم قاصرات الطرف او ویبا دا جنتیان دا خپل خاوندانو نما سوا بل چاته نه کتلی او دا ډیر حسن د پخزه کې خدای چې د خپل خاوند بغیر بل چا تسترګې نه پورته کړی یا لها من زوجة صالحه دا زوجات صالحه دي یعنی متبرجات بنوي متبرجات ویغه ته چې غدي خاص کار کوي خاص کر خدای او کوزینو ما سلطان پسره لاړ شي فلوی افسرانو خدای چې پکلمونو کې یو بل سره دي هغه شاملات دي بیا یو شاملات از مکه هغه درې قسمه کړي وخدای وعندهم قاصرات الطرف قصرنا ابصارهن على الازواج قصر الکدا کم حصر ده او کم قصر ده قصر قلب او قصر فلان دای چکنگنو قاصرات الطرف قط کون کی دی نظرون لعین غشترگی دی عین اغا دا عیناء جمل عین غشترگی دی اغا غشترگا چه توروالے تک توری او سپینوالے تک سپینی یا لہذا من حسن فی العیون سترگا چه غٹا بھی توروالے تک توری سپینوالے تک سپینی کأنہن بیض مکنون داس بسطروی لکا اگئی محفوظہ شطر مر خبل اگئی دیر محفوظہ چکندانو ساتی دی با دمرا سطروی تبع جوڑے اگئی دا مکنون محفوظہ خاص کر دا شطر مر اگئی دمرا محفوظ آگا ساتی کا بکر المقانات البیاد بسفرت غضاها نمیر الماء غیر محللی سلام اللہ کے کتاب سوئے فاقبل بعضهم
پس متوجی بشی جنتیان در طرح کی خبر کی یتساءلون قال قائل منهم ابویو جنتی انی کان لی قرین الکا زما یو کافر ملگرو ما سره په دکان کې شریکو یا په تجارت کې یا زما گوانډیو زما یو کافر ملګرو قرین مراد جلیس کافر یقول علی کافر وما توی انک لمن المصدقین تدا پیغمبر منی تدا دی تصدیق کې ته منی چې قیامت پر راځي او دا به راتوی اذا متنا کله چې موږ مړ شو وکنا ترخا اذا مت ته جزا کې دیش ایو باعمالنا كما تدين تدان انا لمدينون اي لمجزيون منتبه جزا کې دیش قال دغه جنتی بو وی هل انتم مطلعون الکه مخکاری و ادم ملګری یی تاسو لیدون کې غلره په جنت کې فغما تخکاران شو الکه دې دوزخ کې وګورئ هغه سړي به ما ته دا خبرې کولې چې تخکاری هل انتم مطلعون تاسو دغه اطلاع ما ته کولې شي فطلع دغه قائل با سر پورته کی جهنم ته وګوري فآه ده به وګوري هغه قرین فی سواء الجحیم پمد جهنم کې د جهنم پمد کې باغی قال وای بدا جنتی هغه ملګری ته تالله په خدای مې قسمی ان کت لتردین فتاقیق سرویت تا خدا حلاکون مظالمه ولولا نعمت ربی کنو نعمت درب زما چې ما ته هدایت کړو لکنت من المحضرین معك في النار لكم تاثر پورکوما لکنت من المحضرین معك في النار افما نحن بمیتین آیا موږ مړنی الا موتتنا الاولى وما نحن بمتاشوی چې مرګ دې او دارنګ عذاب مذاب نشته ان هذا لهو الفوز شکر لخدایا چې خود دې سره ملګری کړی نه لمثل هذا تدع نعمتنا لپاره چې کوم دغه جنتی په دې نعمتونو کې فليعمل العاملون عمل کوي عمل کوونکی دا کلام د جنتیانو دی جنتیان نور خلق ته وایي چې نیک عملونه کوي چې جنت تراشي یا فليعمل العاملون فرشتي کلام دی الله تعالی طرف نه خلق ته وایي ترغیب الى الجنه فليعمل العاملون ترغیب الى الجنه اذلك خير آیا دا جنت نعمتنا خدي نزولا په اعتبار د ملمستیا سره ام شجره الزقوم او کنه دو زخان لپاره د زقوم غونه خلا ان جعلناها موږ ګرځولې دغه شجره فتنه عذاب للظالمين د ظالمانو لپاره دا لري خوراک ته یا فتنه معنا امتحان کافرانو به دالا وګوره په اور کې چرته ونی شي دي لکه موږ مخکې ویلو کنه وما جعلنا الرؤيا التي اريناك الا فتنه للناس والشجره الملعونه والشجره فمراج مغي اعتراضات شروع کړ او په شجرم اور تو ګورو په کښنو ونو تو ګورو انها شجره تخرج دا براودی فی اصل الجحیم پلاندنی جهنم کې او خرانګ او میوه به برانو دوزخونو تر رسیدلی تلوها داغه برانه سر چکم ده کانه رؤوس الشیاطین دا شخکاری لکه د شیطان سر د شیطان سر د مار د سر پشانی زقوم نکتا بلا شی دی پڑھلائی سر مخی ورشی او خلق خوریم خسر میوی عظیم سختی د دې په شکل باندې بوي دا داغي او نو حالانکه دې خوراک جائز دی الله دې تمام مسلمانانو حفاظت فرمایي خدای د جنت نعیم مقیم منصیبه کی بذقوم او د جهنم د عذاب موږ بچ کو ساتي فانهم لاکلون دا تشبیه خیالی ده کانه رؤوس الشیاطین اعتراض دا مکو چې دا تشبیه بالمجهول رؤوس الشیاطین چا کتلی نو دې ته وایي چې کومه تشبیه تخیلی چې امر په خیال کې مرکوزي او دا غي سره د اوسیس تشبیه ورکي لکه امرؤ القیس وی ایقتلنی والمشرفی مزاجی وی هغه ما مړکی او مشرفی تور زما په خوا کې را ومسنونه زرق
کا انیاب اغوالی او ما سره زبردست نیزی دی اغا نیزی داسی تیری دی لکه دا اغوالو داڑی اغوال چالی در غول بیابانی غول یو نوع دا شیطان یعنی دا ناکار سیس سره تشبیح ورکڑی دا او باری وی چا اللہ تعالیٰ تا خدا تشبیح معلوم دا پاتشو بندگانو دا پارا دا تفخیم دا پارا دا کانہو رؤوس الشیاطین فإنهم لآکلون منها فمالون منها البطون دای بدا دا قم میوی او پانی خوری او دا غین بخیٹی ڈکئی دا دیر لگی دا وجن بیا سڑے دیتا نگوری جدا کم ولد ثم ان لهم علیها بیا بویدو دا خیان دا پارا فدا غی ونی باندی چدا ون او خوری نبیا بتگیشی نبیا بسکی لشوبا من حمیم اغوبا چاگئی کی گرم او بگڑی وی ثم ان مرجعهم الى الجحیم انهم الفوا آباءهم دای مندل خپل مشران گمراه فهم فصدق بچی على صارهم پنخل پلارانو یهرون منڈی تقلید اعما دغتوی تقلید جوہلا تقلید دا جاہل دا حرام دے پاتشو دا ایمو تقلید دا غی مانا دا چمگر آگئی پا علم مانی اعتماد کو امام صاحب تسنگ پا قرآن خپوئی دے او پا حدیث و امام مالک رحمت اللہ علیہ امام احمد رحمت اللہ علیہ او امام شافعی رحمت اللہ علیہ و سفیان ابن عیینہ و سفیان ثوری اگئی کے اگئی دا کبار تابعین و شاگردانو امام ابو حنیفہ و صحابہ کرام امید لی دی نمگر اگئی پا علوم و اعتماد کرو امام صاحب دزان نیو خبر ام نکی امام ابو حنیفہ با فرمائل کا زمائے و قول دا رسول اللہ دا حدیثنا خلافی زما قول پا دیوالو لی زما قول لی پا دیوال اصل اگر دا رسول اللہ مبارک حدیث دا ائمہ قولون بانے اعتماد دا تقلید دا جاہل ندے بلکہ دا فاسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون مصداق ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم اولو الامر مراد فقہا مفتیین مجاہدین اور نیک بادشاہان و خلفاء دی فهم على آثارهم يهرعون يسرعون ولقد ضل قبلهم اكثر الاولين ولقد ارسلنا فيهم منذرين من لے وغیت پیغمبران فانظر كيف كان عاقبة المنذرين غیر منذر اور آگے واپس منذر سرنگے وہ انجام دا کافران قوم نوح قوم لوط عادیان سمودیان قوم صالح سشو الا عباد اللہ المخلصین مگر دا اللہ تعالیٰ نیک بندگان چدی اللہ تبارک و تعالیٰ باغا محفوظ ساتھی ولقد نادانا منت آواز کرو نوح علیہ السلام رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا نوح علیہ السلام دا نہنین سوکال مسلسل دعوت و تبلیغ نہ پس کہ اللہ تعالیٰ ورتوی چھ لن یؤمن من قومک الا من قد آمن نبی ندائیو کہ رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا فلنعم المجیبون مگڑے خود قبل ان کی دا نداء دا نوح علیہ السلام دا نداء قبولک فلنعم المجیبون نحن مخصوص بالمدح محذوف تے لك نعم العبد انه اواب ایوب علیہ السلام فلنعم المجیبون بهلاك قومه ونجیناه واهله من الكرب العظیم چغ طوفان وجعلنا ذریته من اوردل اولاد نوح علیہ السلام هم الباقین فی الارض دوبارہ نسل نوح علیہ السلام دا بچوں پر دنیا کے خوف لکہ ورطا آدم ثانی وئی آدم ثانی ورطا دکا وئی چرا ددری بچی سام او حام او یافس دا غین دا دنیا بیا خورا شوی دا وترکنا علیہ منگا پریخی وا فنوح علیہ السلام فرستنو خلقو کی دا خبرا سلام علی نوح العاد دا سنہ حسنہ تر اس پوری چرا مور بچے
فخلد نوح نمراد نور پس علیہ السلام وی نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام دا تمام پیغمبرانو دا مبارک نمونو نپس خلق علیہ السلام وی یعنی ابقینا علیہ الذکر الحسن الى یوم القیامة إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين نور خلق من كفار قومه الذين لم يؤمنوا به وإن من